یونین کونسل منځکی چې برای ماشام دا باران توانونو وکړو زموږ حالات خدا دی مخامخ دی په ویډیو کې بیم د ښکارا کې 25 کمرې تقریبا ونړېدلې مال موشي او روزمره شیان چې کوم وو هغه اوبو سره ویوړلو خلکو موږ ته ډېر تکلیف راکړي زما سپین ږیری پلار سپین سارې مور د شپې پر درې بجې موږ په لوڅو پښو د بل کره بوتلو نه د اوسه پر موږ له د سرکار د جانبه څه سروې والا راغلی دي نه بل څوک راغلی دي نه د موږ سره چا ټلیفوني رابطه کړې ده 25 کمرې نړېدلې دي دا د وزور خبره ده نه موږ دا د تاوان دپاره دا ویډیو کوو نه موږ خپل تاوان په زیاتوو زموږ کم از کم 80 لکه روپۍ تاوان سوی دی مال میشي روزمره شیان او زموږ تعمیرات آبادي چې دا ګر سره واچ زموږ 80 لکه روپۍ تاوان سوی دی قسم خانه دغه اوبه سټیم رالی دا تقریبا 12:30 بجې وې د شپې 12:30 بجې چې رالی نو یو دم په کمرو را ننوتلې د ګېټ د خاص چې دا سړه وکړه نو یو دم را ننوتلې کمروله چې را ننوتلې چې موږ درکه ډوډۍ موډۍ هم سره خوړله اشام یې اگر اوبه پر سر سل امر اکشنا نه پورته کړلو حاجي صاحبونه وویستې چې را ومېستې هغه ګیرج لم بوتلو ګیرج لم چې بوتلو ګیرج لم اوبه پسې را بار بار دا درخواست لګولی دی ډي سي ته م لګولی دی ایم پي ته موږ مو زباني م ویل دي درخواست مې مور کړی دی بته ثبوت یې سته چې دا د نالۍ په باره کې دا نالۍ موږ د تاوان یل دی ګرد دنیا یل دی موږ نه خالص موږ